بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د سی پلس پلس لیکچر نمبر 16 دی 16. نو پریوس لیکچر کې آلریډي مونږه لاجیکل اپریټرز ویلو. په لاجیکل اپریټرز کې مونږه لاجیکل اینڈ ویلو. نن زموږ سره دی دویم نمبر آر اپریټر. ټوټل مونږ سره 3 وو، یو دی آر اپریټر او بل دی not operator او end مونږ ویلې وو. نو R operator څه شي دی؟ The symbol used for R operator is the R operator د لپاره مونږ دا symbol use کوي، دا two کم لاین چې داسې upside ته. It used to evaluate two conditions. It produce true result if either condition is true. که زموږ سره result true نو زموږ سره په دې کې یو condition سوي true وي. It produce false result if both condition are false. که چرته کې زموږ سره result false نو دې دوه condition به سوي false وي. یعنی په R کې زموږ سره داسې کار وي چې په دوه condition وي، پای کې چې یو condition هم true زموږ سره د هغه result سوي true وي. زموږ سره false کې کړه زموږ سره دوه result سره راشي false راشي. تاسو ته پرون ما یو example درکړی و، که تاسو ذهن کې وي. تاسو ته ما پریوس کلاس کې ویلو چې and operator هم درکړو example. نن در کوم د R. پرس کې یو کس موږ له دعوت راکو د روټۍ، راته وی چې تاسو به راشئ روټۍ لا. دوه کسان دي هغه یاد کړو، خو داسې وي چې ته راشه یا ته راشه یا ته راشه یا ته راشه. په منځ کې څه یوز کو؟ یا یوز کو. R موږ یا لپاره یوز کو چې یا ته راشه او یا ته راشه. دا یا چې یوز کو نه په دې کې اوس که یو هم لاړ شي هغه کس لا دعوت څه کې قبول کړي، نو هغه کس په تکیله نه کوي چې یاره واقعي بس ما خو ته یو ویلی و یو راغی ټیک دی. خو که چېرته کې هغه دواړه لاړ نو بیا خو ډېره بهتره ده، یعنې دواړه کنډیشن څه شو؟ ټرو شو. که چېرته کې هغه یو پاتې شو یو لاړ نو بیا هم ټرو ده، مطلب یو پکې ټیک دی. خو که دواړه پاتې شو یو هم لاندړ نو بیا دواړه کنډیشن څه شو؟ غلط شو. نو چې کله دواړه کنډیشن غلط وي نو زموږ څه به د هغې رزلټ فالز راځي. دلته کې تاسو وګورئ ما اغسطلی کنډیشن 1، دلته مې اغسطلی کنډیشن 2 وګورئ. کنډیشن 2 کنډیشن 1 کې زموږ سره یو کنډیشن سره فالز دی او اپریټر آر دی او بل کنډیشن هم سره فالز دی. نو ښکاره خبر ده چې کنډیشن دواړه څه شو؟ فالز شو. نو رزلټ به څه فالز وي. اوس زموږ سره یو کنډیشن فالز دی بل کنډیشن سره ټرو دی، نو زموږ سره به څه وي؟ ټرو وي رزلټ. ولې؟ یو کنډیشن خو پکې ټرو دی که نه، چې کله پکې یو کنډیشن هم ټرو وي زموږ سره به رزلټ د هغې ټرو وي. دلته کې زموږ سره ټرو دی یو کنډیشن، بل کنډیشن زموږ سره فالز دی، نو بیا هم پکې یو ټرو دی که نه، نو رزلټ به څه ټرو وي. دلته کې ټرو یعنې دواړه ټیک شو، بیا خو دواړه ښه خبره ده ټرو به شي. دلته کې داسې کار کېږي که نه په آر کنډیشن کې چې د اولنی یو چیک شي، ټیسټ شي د اولنی یو، که دا زموږ سره ټرو وي دا دویم نه چیک کوي، بیا هم ډایرکټ مونږ ته رزلټ ټرو راکوي، ځکه چې یو آلریډي ټیک دی. نو اگر که دویم غلطه وي مونږ ته به رزلټ څه راکوي؟ ټرو راکوي. نو دې ځای کې یو چیک کېږي دویم بیا نه چیک کېږي. ښه ټرو چې کله وي اوله کې. په دې سمپل یو پروګرام مونږ کړله چې رایټ ا پروګرام دیټ انپوټس ا کریکټر اینډ ډسپلی ویدر اټ از ا واول آر ناٹ. یو نمبر یو کریکټر تاسو انټر کوي او تاسو هغه چیک کوي، ټیسټ کوي چې دا واول دی او که نه دی. واول زموږ سره 15 کریکټر راځي، A E I O U لیټر زموږ سره دي واول دي. نو ما دلته کې واغستو انټیجر کریکټر CH مې واغستو. کریکټر مې ځکه واغست چې زموږ سره دغه څه دي کریکټر دی ریکوایرډ چې کومه ډیټا ده. سی آوټ کې ما وویل چې انټر اینی کریکټر، تاسو یو کریکټر انټر کوئ. سی ان کې ما CH کې په سی ان کې مې CH څه کو انټر کو، یعنې کریکټر مې څه کو انټر کو. اپ کچرته کې دا کریکټر کم کریکټر د زګین کې چې مونږ کم انټر کړل هغه کریکټر کدا برابر شي د A د M ډبل M د سنگل کوټ کې ځکه ولیکو چې د موږ سره کریکټر دی او کریکټر مونږ په سنگل کوټ کې لیکو، سټرینګ مونږ په ډبل کوټس کې لیکو. دا کریکټر دی نه ما سنگل کوټ کې ولیکو. ښه نو کچرته کې کریکټر برابر شي د A د سمال A یا AR مې ولګاو، یا دا کریکټر برابر شي دلته به کیپیټل A ولګو. ښه د کیپیټل A برابر شي یا د سمال A برابر شي یا دا کریکټر برابر شي د E، دلته به کیپیټل E ولګو، د E برابر شي
یا زمون سره کریکټر برابر شي د سمال ای، یا زمون سره دا کریکټر برابر شي د آی، یا زمون سره برابر شي د دی آی، یا زمون سره کریکټر برابر شي د او، یا زمون سره کریکټر برابر شي د سمال او، یا زمون سره کریکټر برابر شي د کیپیټل یو، یا زمون سره کریکټر برابر شي د سمال یو. زمون سره 15 حالت دي، کیپیټل او سمال چې کله کوم بیا 10 راځي. زمون سره واول سوري ا ای آی او یو 5 راځي، نو 5 دونی 10 ځکه چې زمون سره کې کیپیټل او سمال بره 10 مانو کې هر یو تاسو انټر کوئ. نو مونږ ته وسوي، مونږ ته اولنه کنډیشن چې کله ټرو وي مونږ ته وایي چې یو انټر اول تا کم نمبر تا کم کریکټر انټر کو واول انټر کو. ایلز کچرته کې مونږ دې لاسو وانو کې یو انټر نکو نو مونږ ته بیا سټس لګي په سکرین چې یو ډډ ناٹ انټر اول، تا چې کم نمبر انټر کو دا زموږ سره واول نه دی نو ښکاره خبره ده دا مونږ چې ذهن کې کم کوډینګ کړلی ده کیپیټل ای او د سمال ای او د ای آی او یو چې مونږ لیکلی که په دې کې مونږ یو هم انټر نکو د کیبورډ نه نو ښکاره خبره ده کنډیشن څه شو ټول پالس شو. چې کله کنډیشن ټول پالس شي تاسو ته مخکې په دې ځګین کې وي چې کنډیشن څه شي ځګین کې دا ولې یوې چې زموږ سره کنډیشن پالس شي نو ریزلټ په څه وي پالس وي، نو که زموږ سره کنډیشن پالس وي نو ریزلټ په زموږ سره پالس وي. اوس دې ځګین کې مثال ما انټر کو چې ا او سمال ا می انټر کو نو سمال ا دا ځای راځي کنه نو یو کنډیشن ټرو راځي کنه باقي غلط راځي بیا کنه باقي پالس راځي کنه نو یو کنډیشن هم موږ سره ټرو وي نو دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کیږي ځکه به ایگزیکیوټ کیږي چې موږ سره یو کنډیشن ټرو شو کنه. اوس یو هم ټرو نشو یو دا کنډیشن سکپ کیږي د ایلز ولا چې کوم کنډیشن دا به ایگزیکیوټ کیږي. امید د دې کې سمستنه په دې مدرسو ایگزامپل کو بیا. بل مستدې دریم نمبر لاجیکل اپریټر کې زموږ سره ناٹ اپریټر داغه سمبل دا دی. د سمبل یوز پر ناٹ اپریټر از دا زموږ سره لپاره یوز کو ناٹ اپریټر د لپاره یوز کو. It is used to reverse the result of a condition. د سره لپاره یوز کو د مونږ لپاره یوز کو چې زموږ سره یو کنډیشن ریزلټ سره کې ریورس کی الټه کی. It produce true result if the condition is false. چې کله کنډیشن false نو هغه څه پروډوس کوي ټرو پروډوس کوي دا ټیک دی، او چې کله زموږ سره کنډیشن سوي ټرو وي نو هغه څه پروډوس کوي بیا فالس پروډوس کوي. د سمپل مطلب دا دی خبره الټه کوي که زموږ سره کنډیشن ټرو نو هغه فالس دی فالس کوي به، که زموږ سره فالس وي نو هغه به ټرو کوي. لکه تاسو دې کې اگزامپل ته وګورئ زموږ سره ناٹ اپریټر دی نو که کنډیشن زموږ سره ټرو نو دې ریزلټ په زموږ سره فالس وي. تاسو ته مخکې ما وایي که کنډیشن ټرو نو ریزلټ په فالس کیږي او که کنډیشن فالس وي نو ریزلټ به ټرو کیږي. په دې سمپل یو ایگزامپل مونږ کړل چې رائټ ا پروګرام دیٹ انپوټس نمبر and displays whether it is even or odd by using logical operator. even او odd په سکرین ډسپلی کوي خو په سشي اپریټر باندې لاجیکل اپریټر باندې چې دا even دی او odd دی تاسو یو نمبر انټر کوي نو even او odd موږ مخکې هم کړیو خو چې نن په سشي باندې دی په لاجیکل اپریټر دی. نو سمپل ما واغس انټیجر n میو نمبر واغستو سی n کې په سی اوټ کې مې وی شي انټر n نمبر تاسو هر یو نمبر څه کوي انټر کولای شئ په سی n کې مې n انټر کړو نمبر ما څه کو انټر کو. اوس تاسو وګورئ ته کې اف کنډیشن ما غسته خپل ته ما ډبل بریکټونه غسته دي دا بریکټ چې کوم دی کنه دا یو دا باندې لپاره واغستو ته کلوز هم ډبل کوه دا بریکټ ما دې لپاره واغستو چې n ماډولس 2 یعنی n دغه نمبر کا پورا تقسیم شو په 2 باندې او دین سره غي 0 تی راغی نو ته مونږ سره اسلیکا ایون په کار سره اسلیکا مونږ سره اسلیکا اډ اصل کې دا بریکټ مونږ څخه واغستو چې په دې کې به زموږ سره څه کار وشي زموږ سره په دې کې خبره اولنې کار د بریکټونو دا وشي یعنی اولنې د موږ سره کیلکولیشن وشي روست د بیا ناټ شي الټا دي شي نو که زموږ سره یو نمبر وي په 2 باندې پورا تقسیم شي د هغه نه انسر 0 راشي دا چې کوم ماډولس ده کوم بقایا ده هغه ته 0 راغی نمبر زموږ سره ایون کیږي. خو دې ځکه کې موږ ناٹ اپریټر لګولې کنډیشن ټرو راځي نو کنډیشن بسکو فالس بکو یعنی زموږ سره دغه سره راځي بیا چې 8 نمبر دی دا زموږ سره سره راځي 8 نمبر برازي اپ ایلز کده سنې نو زموږ سره بس راځي ایون برازي بیا زموږ سره نو که زموږ سره یو دغه 8 وي نو به ایون کوي که ایون نه هغه به 8 کوي یعنی خبره به الټا کوي. سمپل ایگزامپل په دې باندې وکړو په C++ کې پریکټیکلی تاسو به پوه شئ ټیک ته په دې آر او اینډ باندې
پرون موږ اینډ اپریټر کړو په هغه باندې به هم نن اگزامپل وکړو سیمولیشن پروجیکټ هغه پیو کوخه پروجیکټ زموږ سره دا دی که تاسو خیال مونږ چې کله فیسبوک کې لاګین کوو خپل فیسبوک نو موږ ته وایي تاسو خپل یوزر انټر کړئ یوزر نمبر چې موږ خپل نمبر یا ایمیل انټر کو ټیک شو بیا لاندې موږ ته وایي چې انټر پاسورډ موږ خپل پاسورډ انټر کو نو که یوزر نیم یا پاسورډ کې زموږ سره یو هم څه وي غلط وي نو موږ ته څه وایي چې پلیز یور پاسورډ از انکریکټ پلیز ټرای اگین اگر که زموږ سره یو ټیک هم وي یو غلط وي خو بیا هم څه کېږي نه لاګین کېږي موږ ته ځکه چې په هغې باندې اینډ اپریټر لګېدل دی او اینډ اپریټر کار دا چې هغه دواړه دغه څه غواړي کنډیشن ټرو غواړي نو دغه موږ کوم نه پریکټیکلي ډیو سی پلس پلس په اوپن کو زه لیکم چې هیش انکلوډو iostream using name space std main بواخلم integer main بواخلم return type ده خدا integer بلکې نه اخلم main باندې ما start کما زه اخلم string څه شي ده string زموږ سره ډیټا ټایپ دی په دې کې موږ څه کوو الفابیټک ویلیو سٹور کوو ټیک ده string زه اخلم یو یوزر ویریبل لغه تاسو هر څه اخلي اغستې شي زه یو اخلم پاسورډ سی اوټ کوم په سکرین باندې چې انټر یوزر نمبر تاسو خپل یوزر نمبر څه کوي تاسو دې کې نمبر انټر کوي انډ لاین ور کوم دلته کې پس ان کې بزور کما یوزر بیا په سکرین ډسپلی کما چې enter your password دلته هم end line ورکوم پس ان کې بزو سه enter کم p a double s دا enter کې بدا m n کو ټیک ده اوس دې ځین کې کنډیشن لګوم دا مطلب شن ډسپلی شو کنډیشن لګوم زه لګوم اپ کچرته کې زموږ سره دا یوزر چې څوک انټر کوي که دا برابر شي یعنی یوزر څه شي برابر شي زموږ سره په ډبل کوټس کې بس ولیکم ولې ډبل کوټس کې لیکم string می اغسته دی او د string دا رولز دي چې موږ په ډبل کوټس کې لیکو د کریکټر هغه سنگل کوټ دی ښه نو string د نو ډبل کوټس کې لیکم که یوزر زموږ سره برابر شي فرض کړه خپل د موبایل نمبر ورکوم چې 0305838208 کړه دی برابر شي and اپریټر یوز کوم پریوس لیکچر کې موږ ویلو ټیک شو کچر او کداغه پاسورډ پی ا ډبل اس که برابر شي د سشیزو ډبل کوټس کې لیکم چې دا یاسر کدوانه کنډیشن ټرو شنو زموږ سره بس کیږي نو ته ماته سی اوټ کم چې لاګین سکسسفولي login successfully او د دې کې څور کا end لاین خو کدا څه نشي یعنی موږ کنډیشن څه شي دوانه غلط شي نو else که چرته کې بار کنډیشن غلط شي ته موږ ته سی اوټ کا چې your password is incorrect incorrect please try again مونتا دا پسکرین ڈسپلے کا سیمپل پروگرام دے هم کو دې ان کې باډي ورکو اپشنل لخوا تاسو ورکو یو کنه خو وربکو انده کلوز کو ها رن کو پروگرام سیو بکم پرس کو دې نیم سما سیو کو name space دی خالد کی اس ها
زه انټر کوم سوي ماته انټر یوزر نیم یوزر نمبر تاسو خپل نمبر څه کوي انټر کوي زه انټر کوم چې 0305838208 د ما ورکړی و کنه اوس وایي چې انټر یور پاسورډ پاسورډ ما څه ورکړی و یاسر څه راته ووایي چې لاګین سکسسفولي زمونږ دغه څه شو لاګین شو زمونږ چې کوم اکاونټ و هغه لاګین شو که فرض کا زه وران انټر کړم غلط انټر کړم نو بیا زه انټر کوم دې ځګین کې چې داسې نمبر مې وران انټر کو او پاسورډ زه ټیک انټر کوم چې یاسر خو ماته څه وایي یور پاسورډ از انکریکټ پلیز ټرای اگین دوباره کوشش وکړئ چې پاسورډ سره غلط دی ولې چې مونږ خو یو کنډیشن هم ټیک نه کوو که نه نو دا څه شو زموږ سره اینډ شو دغه شانتې که مونږ دا آر کو دې ځګین کې سمپل داسې کو آر کو نو په آر کې دا کار دی که مونږ یو کنډیشن هم ټیک ورکړو زموږ څه به دغه څه کېږي لاګین کېږي به لکه فار ایگزامپل دې ځګین کې ورکومه چې داسې مې بل څه ورکړو ټیک شو خو پاسورډ ټیک ورکوم اگر چې ما یوزر نیم غلط ورکړو خو پاسورډ ټیک ورکوم نو یو خو مې پکې ټیک ورکړو که نو لاګین سکسسفولي څه شو دا مونږ ته لاګین شو ځکه چې مونږ خو یو ټیک کوو که نه په آر کې یو پکاورو په اینډ کې به دواړه کنډیشنر ټرو ورکوو ښه نو زموږ سره سمپل اگزامپل د دې دا شو زه فرض که دې ځګین کې لیکم چې کله لاګین سکسسفولي راشي نو ما ته ریسټ استی شي زه فرض که لیکم چې ما ته 10 پورې انسیډ استی شم زه یو پار اخلم چې انټیجر I start from 1 I less than or equal to 10 او I د څه شي پلس پلس شي ما ته په سکرین ډسپلی شي اوټ شي سمپل I او end line که چرته کې پاسورډ او یوزر مونږ ټیک ورکو نه مونږ په سکرین ډسپلی شي د 1 نه 10 پورې خو که مونږ غلط ورکو نه مونږ ته بیا انسې نه ډسپلی کېږي مونږ ته ډسپلی شي تاسو پاسورډ سره غلط دی زه ورکوم 0305838208 انټر یور پاسورډ زه ورکوم چې یاسر 1 نه 10 پورې انسې څه کړی ډسپلی کړی دا خو خیر آر دی زه اینډ کوم اینډ کې به هم دغه شانتې وي فرض کا زه داسې کوم چې 0305838208 دا ما ټیک ورکو او دا بل څه کوم غلط ورکوم ما ته څه وایي یور پاسورډ از انکریکټ پلیز ټرای اگین 1 نه 10 پورې انسې مونږ ته په سکرین ډسپلی نه کړي ځکه چې زموږ پاسورډ غلط دی مونږ پاسورډ وران ورکو نو سمپل فیسبوک چې کوم کوډینګ شوی دی هغه هم سمپل دا کوډینګ دی نو امید دی تاسو دې باندې پوه شوي یئ دا و زموږ سره نن لاجیکل اپریټرز چې یو پریوس لیکچر کې ویلو تم نن ویلو دا ډېر زیات یوز دی په هر ځای کې مونږ یوز کوو دا یو گیم به مونږ سازو ان شاء الله دغه په اینډ کې پروجیکټ وکړو ان شاء الله نو هغه گیم کې هم زموږ زیات یوز چې کوم دی نو هغه اینډ اپریټر دی ښه اینډ اپریټر و په هغې باندې چې مونږ کله پاسورډ لګوئ داسې کله پروګرام باندې پاسورډ لګوئ چې زموږ پروګرام څوک اکسس نه کړي څوک یې څه کړي انټري وکړي ونه کړي نو تاسو چې کله پاسورډ لګوئ تاسو هم په دې اینډ باندې لګولی شئ په آر باندې لګولی شئ نو امید دی تاسو دې باندې پوه شوي یئ سمسته یې اوپنلی کمنټس کې ویلی شئ نن پورې هم دومره کافي دی د الله پامان نن زموږ سره د C++ لیکچر نمبر 16 دی 16